کتون کو راغلی مانی وکلی تا نی وکلی کی چکم دے یو جیم دے دا سوات ہیلتھ جیم پنوم بندی دی کی دل تک زپ دے صبح کی دسی گرزے دل یم یم ما دس ڈیر کلب نو لی دلی خود دس کلب پدی کی نشتی دل تک چکم دے اکثر مازوران عمر زی نا جوڑ خلق عمر زی دغه خلق عمر زی نو ما سر دل تک سینئر مشران ول ڈی سینئر کسان ول ڈی او دل تک یو خصوصا یو مشر سر ول ڈی دے وقتن پ وقتن من اکثر زمو مخله سوشل میڈیا رازی ډیر نالج دے مناسب رات نخ کر چیز تپوس وکم خو بیا هم زړه مې کړه د نزه تپوس کو خنجي په پروګرام کې هر کله وای ډېر مننه جی خنجي دار ته وای کوم ګو ګروپ د سي ډېر کېلو نه دی کی د فوټبال له کرکټ ته دې کېل کې په هغه کېل کې سفر کیو پیدا د کم کېل نه ډېر اول خو تاسو شکریا ده کوم چې تاسو مال موقع کړه اصل کې خبره دا ده چې د کرکټ شو فوټبال شو یا والی بال شو دا غی د پاره مخ کې به تاسو ورزش کې ایکسرسایز بکې نو هغه دا ټول چې تاسو ملاویږي نو په دې جیم کې به ملاویږي ولې چې دا ته دې بیس ته دا ته دې بنیاد ده ته دین چې ته اوزي استابا مطلب دې مسل زرا شي استابا ډوکه مضبوط شي استابا سټیمنا برابر شي چې کله دا سیزن ستاني برابر شي نو ته په عام لوبو کې هغه پرفارمنس نشي ورکولې کم پرفارمنس چې ته هغه کې ذاتی الته ورکولې شي اجي صدر خانجي دار تو یک مونګو ګورو دي خو نورم ډیر کلبونه دي او بیا خصوصي توګه باندې سوات جیم هیلته چې کوم دي ډیر خلک راځي ولې دي نور دغه کې دسي تربيت نور کولې کېږي لکه نه ولې بنور کولې کېږي مونږ دان شو ویل چې دا نور نه دي ښه خو کو د اغه مقابله مونږ د سوات هیل جیم سره وکړو نو ته دې پرفارمنس او ته دې کوالټي ته دې مطلب در چې کوم هغه ابو هوا دلته تاته ملاويږي کم وبته تاته ملاويږي کم ورز تا ته ملاویږي کم ٹرین رستہ ته ملاویږي نو زه خو په ډیرو باندې ګرځېدلې مخه هغه کوالټي نشته کم چې په دې جیم کې تاسو ته ملاویږي ډیره مهرباني خان ډیره مننه مننه استاد دره تو یا کوم ګو ګورو اکثر سار کې چې زبر راو زمنو یا ګرسي ګرون ته لاټ شمه یا بای پاس ته لاټ شمه نو د زنانو په دغه ګرونونو کې منډي وي د دې زنانو د لپاره د دې سره پروګرام نشته چې هم یو زیات را غونډي ګو الته کې کوم د خپل کې کوت کو دغه کوي ډیره زیاته شکریا زستا سو د کوم تاسو سو د هلجی ویزټ وکړو او د زنانو د لپاره د دې خبرو ډیر زیات ضرورت ته ځکه چې زیاتې مسلې مسائل چې دي هغه زنانو ته دي مطلب د حکومت په سطح باندې داسې یو ځای کولو شي
مونږ خپل مرګریم یو ټیم مونږ جوړ کړی چې هغه د زنانو لپاره کوشش کوو مونږ چې هغه لپاره داسې یو هیلت غونډه کې جم کولو څنګه چې سوات هیلت جم دی او د هغه لپاره ښه ټیچر راوغواړو بهر نه راوغواړو دن نه مطلب مونږ کوشش وکړو نو زمونږ د خلکو ته به د دې نه ډېر خیر ورسي. تاسې د دې زنانو په حواله دا سوچ شرکې تاسو مخکې کړی دی؟ نو سوچ خو زمونږ ډېر مخکې نه راځي ځکه چې 29 سال خو زما وشو الحمدلله او د زنانو هم ډېر غټ ټیلنټ دی په سوات کې او په دا گیم په هر شعبه کې کو هغه والی بال دی جوړو کراټی دی باډی بلډنګ داسې مطلب دا نور داسې کم گیمونه چې دي نو هغه هم زموږ سره زموږ د خویان دي چې دي زموږ سره څنګ په څنګ باندې هرې مقابلې له ځان رسوي. اوس چې کومه مقابله د استاد دلته کې په دې ځای کې چې اوس کېږي دي کې کومو کومو زیګونو نه خلکو یې ساغستې ده کراټو والا پکې ساغستې ده کله کم دغه نه پکې کې نو دا خو د سوات د ټول خلکو لپاره د خوشحالۍ خبره ده چې سوات هیل جم داسې یو پروګرام شروع کړی دی چې هغې کې هر سړي له دا موقع ورکوي مونږ ټول خلکو ته دا اعلان کړی دی چې راشي دې کې تاسو ایسه واخلئ او بل بلکې زموږ سره د پوره ملک نه داسې کسان نغلي دي ټرینران نغلي چې دي کې هغه ټیم منتخب کوي چې هغه پاکستان ریلوے ته وابډې ته نور داسې کمې محکمې چې دي د هغې لپاره کم ټیم سلیکټ شو نو هغه به هغې ته محکمو ته به مطلب دی ځي. استاد ډیره مهرباني ده دی بل مرګر نه هو تاسو کوم چې دې په سره نه واچي مرګر یا س رڼا په غرزوي او دې اکیل کوت کې سره دغه پر نظر راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا موخه لگا وګتل چې لگا سو هیل جیم چې کوم دی دا فټنس جیم دی چونکی پدې کې هر هغه سړی گیم کولی هر هغه کھلاڑی چې هغه کپرس کا والی بال کوي کرکټ کوي یا کراټی کوي دا کوي نو بل بل چې کوم دی دا ریټ کی ہڈی دا گیمونو لگا څنګه چوي لگا گیمونو مور پلار لگا یو سړی جیم کوي ایکسرسایز کوي نو اول با هغه چې کوم دی خپل فټنس کوي نو هغه با دا ویټ نه کوي نو مونږ چوغتل نو با چو الو ورو ګورې نو پدې کې لگا مونږ ګور لگا سپندرو به کسان لادي او ینګ ریشن نه ده نو خدا خبر درا چې لگا پتیرشی کال باندې هم 2018 کې جاوید خان چې کوم دی عثمان خان هغه لوړ ډېر پروګرام کړو پای کې چې موږ غتل پای کې رسک شو او چون کې یو یو نیمه ګنټه رننګ پدې هم پدې کلب کې یو نیمه ګنټه رننګ شو دا لگا تقریبا سما تقریبا 30 سال ما سپورت سره ته وای کله چې دلته کې د سیمه مقابله کې کې د کې کسان پوزیشن والی دغه والی بیا د سې د حکومت ته سره د دیو سره ستاون یا د دیو د حوصله ځای د پر سې او دغه وست نن سبا چې کوم دی حکومت ډېر ښه اقدام کړی دی او چونکه کم ماشوم چې کوم دی پرس کا پلسم کې دولسم کې یا هاي ایجوکیشن کې نو هغه پرس کا 23 گیمز وي اوس روانه میاش کې 23 گیمز دي نو هغه لگا پی ایس بی کوي پاکستان سپورٹ بورډ کې صوبې کې نو هغه چې پاکستان میډل والی نو هغه لپاره تعلیم خرچې په کال بعد هغه چې کوم دی هغه تقریبا 36000 روپیه 18000 روپیه پورې هغه سالانه ګران ورکي نو دا د دې لپاره زموږ ماشومان پر ډېر ښه خبره ده چې هغه راشي جیم ته جیم ته راشي خپل فټنس وکړي نور ګیم راشي او پاکي حصوري او 23 کې هغه خپل ایجوکیشن لپاره ډېر ښه موقع ده. ډېره مهرباني. رنا خو زه تاسو دا ویم چې دا کوم یو چول دی د انسټرکټرز دي جاوید صاحب او عثمان علی صاحب دا های کوالیفایډ دي. عثمان علی صاحب خو ډېر وخت نه پیژنم او د ایشین گیمز کراچۍ گیم ګولډ میډل اخیستی. جاوید صاحب ډېر کوالیفایډ انسټرکټر دی نو د دې مین ډیپینډ چې دی هغه په انسټرکټر دی. انسټرکټر د دې دواړه چې دی هغه په انټرنیشنل لیول باندې دي. جاوید صاحب شو عثمان علی صاحب شو سو سو پیرې پاکستان یو داسې غټ ایونټس نشته چې پکې عثمان علی هغې کې حصه نه واخیستی خو دا جیم چې دی ما ته وی کنه زه خپل بارسلونا کې پاتې کېږم او خصوصي انوایټ کړی مې دینه زه تاسو دا یقین در کوم چې دا انټرنیشنل ورلډ کلاس جیم دی او په دې کې هر هغه فیسیلیټیز شته چې پاکی کې څه کمی نشته او نور هم زه توقع ساتم د دې نه چې ان شاء الله دوی به د دې نور هم ډیولپمنټ کوي او دا د خلکو خوشنصیبي ده چې څومره یو سړی خپل وایي چې زه خپل صحت صحیح ساتم روغ ساتم که په دې کې مین سیز ما یو کمی ولی د فیمیل د فیمیل لپاره د زمونږ د میل نه چې دا هغه امپورټنټ فیمیل دی نو دلې په کار ده چې یو پروګرام داسې هم شروع کړي چې هغه د فیمیل فټنس لپاره ولې نن سبا که ته وګورې ویټ د هر سړي سیوا دی او هغه ته سل نو زیات داسې مونږ وکتل ما خو خپله دلته وکړه در سړي ته شوګر دی بلډ پرشر دی د ویټ مسله ده نو چې زه ویم چې دی ورلډ کلاس جیم ته راشي ورلډ کلاس جیم دی دا انټرنیشنل ما د دې ټول سامان وکړه هغه سامان دی د سر مشینان دي فټنس چې هغه ورلډ کلاس بهر دي نو دا یو ډېر
غټ ډیولپمنٹ ما غوښتل ته ګر ډیر خوشاله شم راته وای دی خلکو ته میسج سپری دی چاته چې دا جیم معلوم نه دی یا د دې د اهمیت نه دی خبر او میسج تاسو ډیر مننه میسج دار دی سبا سوشل میډیا دا ان شاء الله را میسج بټولو کسر ته ورشي خو زه هر یو سړي ته چې هغه پرس کا 80 سال سړیم دی کنه او چې هغه راځي او دلته خپل فټنس کوي او د دې په شان جیم ما ټولو جیمونو باندې زوګر زیاته ما مې کته ورلد کلاس جیم دی او ډیر خوش نصیبي او ډیر هر یو فیسیلیټیز پکې شته انسټرکټر ډیر زیات ډیولپ مې دی هغه ته پته ده چې را د هر یو سړي د عمر مطابق هغه ته ټریننګ ورکول پکار دي نو هغه ما وکتو چې دواړه دا خپل عثمان علي او جاوید صاحب چې دا ډیر قابلان او تکړه لکان دي نو زه به دې خپل ینګ جنریشن ته ویم او بلکې مشرانو ته به هم ویم چې هغه په ورځ کې یو گھنٹہ جم تک مخا اباسی بولے جی دا ڈیر امپورٹنٹ ڈیر ضروری ہے ہر دویم سڑے جی داغ نسل سب مرض مفتلا دے یا جوڑوں درد ہے یا ادھر شوگر دے یا ادھر زڑ مسل یقین ہوگا جی کم سڑے جم کئی دے پیٹی اور 80 سال عمر کے ماں پیٹی اوکھا برابر لیش تھینک یو کتون کو تاسو د مشرانو خبرې او د ډېر خپل خبرې وکړي ډېر مزدار خبرې وکړي او مونږ هم د جیم د اهمیت نه خبر کړو تاسو هم خبر کړی کمکم ہیئر آئل پلس ٹانک صرف ایک ہفتے میں بال گرنا بند بالوں کو لمبے گنے سیاہ اور چمکدار بنائے خشکی سکری کا جڑ سے خاتمہ کرتا ہے خصوصاً رات کو سوتے وقت بالوں میں مالش کرنے سے بھرپور و پرسکون نیند کے لیے نہایت مفید ہے ہر قسم کی کیمیائی مرکبات سے پاک ہیں